غواړم ځانته یو موبایل واخلم. څنګه دې دی ورځو کې د موبایل کاروبار بازار دوه سو د ډیر لسو د سوار لسو د قیمتونه یې سودی تقریبا 2000 پورې 2050 پورې تمامي 1512 جی بی به زما لپاره بس وي. که څنګه لکه شاوري مثلا موضوع کې د نو غرزي کې زری راواخلې سلامونه سلامونه د سن رایز افغانستان لیدونکو هیله د ټولو روغ جوړ او خوشاله اوسئ. سباون مومند ستاسو په درانه چوپړ کې یو ځل بیا حاضر یم. لیدونکو راغلی یم د کابل ښار کې مو کابل ښار کې د شهر نو سیمې ته راغلی یم. د شهر نو سیمه د غواړم ځانته یو موبایل واخلم. نو زما خوښه ده چې د آیفون کمپنۍ کې ځانته یو موبایل خوښ کړم. نو د دې لپاره راغلی یم دلته د خپلواک موبایل ته. ورزم ګورم بیلابیل ډوله ماډلونه د آیفون چې کوم یو زما خوښیږي تاسو سره به هم شریک کړم. تاسو یې هم ځانته پکې خوښ کړئ او دلته به پوه شئ چې په افغانستان کې د آیفون موبایلونو د ماډلونو قیمتونه په څو دي. په دې ورځو کې یوازې مستعمل پیدا کیږي که نه نوي او کارتن بسته د کمپنۍ نه هم راځي. ورزم ځانته موبایل هم خوښوم او تاسو ته د موبایلونو په اړه معلومات هم درکوم. ملتیا وکړئ. کور ودان مننه ژوندۍ اوسي. څنګه دې دی ورځو کې د موبایل کاروبار بازار په خپلواک موبایل کې؟ شکر ده الحمدلله ناشکری دي نه یي زمونږ بټ مهمه خبره ده چې برینډ دی په ټول افغانستان کې او تر ټولو د کیفیت لحاظه د ټولو بازار سطحه باندې زمونږ کیفیت لوړ دی الحمدلله. مونږ راضي یو شکر ده. خو نسبتا طبعا د یو تحولاتو د وجې نه څه ناڅه په کاروبار باندې تاثیرات منفي غورځېدلی دی. بس اوس چاره نشته په مجبوری چې بالکل. څنګه دې ورځو کې دې وختونو کې د خلکو اقتصادي وضعیت هم لږ غوندې ګډوډ دی که نه همکاري به ورسره کوئ؟ بالکل ولې نه. مونږ چې کوم مثلا مشتریان راځي اکثریت چې پوهېږو چې د اقتصادي لحاظ نه کمزوري دي او د تلیفون پرې ضرورت لري اړتیا لري نو مونږ هغه خپل منافع ډېر کموو. ډېره زیاته مننه کور ودان. زمان هم هیر شو چې تاسو ته ووایم که دوستانو ته ځان اول وپېژنې که نه نوم مو صدیق الله نجیب زاده یم د خپلواک موبایل یو کس مسئول. ډېر ښه نجیب زاده صاحب خوشحاله شوم. کور ودان دا راته ووایه چې نوي ماډلونه هم راوړي دي که نه په دې وروستیو؟ بله وروسته په آیفون سیریز کې آیفون 14 نوي راغلي دي او په سامسنګ سیریز کې S23 Ultra S23 Ultra هم پرون نه بله ورځ راغلي. ډېره زیاته مننه. سمه ده زه به د ټولو تلیفونونو موبایلونو په اړه معلومات نه غواړم خو هغه موبایلونه به په آیفون کې زه تاسو څخه د هغې په اړه پوښتنه ولرم چې زیاتره خلک یې خوښوي. را به شو د آیفون 11 څخه به پیل وکړو چې دوستانو ته یې معرفي کړو. خصوصیات یې ووایاست، قیمتونه یې ووایاست چې دلته په خپلواک موبایل کې په دې ورځو کې قیمتونه په څو دي؟ آیفون 11 خو لږ څه ناڅه پخواني شوي دي. پخواني شوي دي بالکل. سبب د 12 د 13 او 14 دی خصوصا 13 او 14 نو 11 اوس دومره خاص څه نه راځي. د توضیحات هم نشته د کمپنۍ طرف نه او 12 13 14 شته. مثلا ځینې کسان دي که نه لږ اقتصادي وضعیت خراب دی غواړي چې 11 ترلاسه کړي. شته خو دومره خو شته چې او نوي هم شته. قیمتونه یې څو دي دي ورځو کې؟ 11 پروماکس چې کوم دی د 255 جی بی مستعمل یې په $6500 دی. $6500 باندې؟ $6500 دی مستعمل یې البته 255 جی بی او نوي کارتن بسته $900 پروماکس. او پرو پروی نشته؟ نشته فعلا. سمه د 12 ترازو شته تاسو سره اوس مهال دلته چې دوستانو ته یې وښایاست دا 12 دی.
دوستانو دا 12 پرو ماکس موبایل دی دا د 128 جی بی نه شروع کیږي تر 512 جی بی پورې او نوې قیمتونه د دې 1200 ډالر دی البته اصلي سٹاک ماستر پیک چورته وی کوم چې د کمپنۍ نه پړومبې زل اختراع شو او راغی او بعد دې چې کوم مکسریت او وارنټي کی کمپنۍ ته زی واپس پیرته ریفربش کیږي هغه هم دوباره کارتن کیږي بیټری سلوی اکثریت بازار کې په حال هم دغه شیان دي خو چون موږ سیمپل په تور باندې چې د مشتری قناعت حاصل کو نو یو پیس د هر ماډل نه د 13 او د 12 او د 11 موږ بازار نه راخستي چې هغه موږ مشتری وایي چې هر پلانیزي کې قیمت 900 دی تاسو ولې 12 دی نو هغه بیا ورته کمپیر کوو چې دغه د 900 والا شی د جنس دی دی او د 12 والا دی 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 کې 130 جی بی په 11 دی او 255 جی بی په 12 دی او 512 جی بی په 1290 ډالر دی 1290 یو ټی بی والا خو دې کې نشته کنه څو رنگ لري دا سلور رنگ لري یو دا رنگ دی چې بلو ورته وایي یو تلای رنگ دی ګولډ سلور رنگ دی او ګریپټ رنگ دی ها اما قیمتي آیفون 12 پرو ماکس په 1200 ډیر زیاته مننه دی بیا پرو دی دی پرو دی مشخصات کې نور ټول یو شی دی لکه ریم پروسیسر پیکسل د کیمرې دا ټول یو شی دی صرف توپیر په سایز کې سایز یې وړو کې دی د چا چې وړو کې خوخیږي دا اخلي ځکه کامرې هم د دې درې دی او د دې دی پیکسل د کیمرې هغه میا ځینې پرو چې دی به دوه کامرې لري نه نه هغه صرف ساده یو لسته هغه پرو لري ساده دی کې دوه لس ساده شته دوه کامرې لري داسې ولاړ دوه کامرې لري داسې او دا پرو چې کوم دی کمرې د امدیب شانتی لک سایز کې وړو کې او نور مشخصات یو شته سم ده او قیمت د دې قیمت سلسل ډالر دی سره توپیر دی سل ډالر ارزان دی ارزان صرف خپل سایز باندې خپل سایز باندې سره هم د مستعمل نور د کیفیت لاړ خو کوم کیفیت نه لري سیم یو شته سیم دی دیار لاس پرو ماکس دا دیار لاس پرو ماکس دی دې کې لک څه تفاوت راغلی دی د کیمرې د لحاظ نه چې کیمرې غټي شوې دي او ډیزاین رنگ په 12 کې دا رنگ راغی نوې رنگ او په 13 کې دا نوې رنگ دی نور په 11 کې 12 کې 13 کې 14 کې درې رنگونه سره سیم دي مشابه دي یو شی دی لکه سلور چې سپین ورته وایو او ګریپټ او دا ګولډ دا درې وړه په درې وړه لوکېشتا او 13 کې دا نوې رنگ شو دا نوې رنگ ډیر خوشاله شو د دې قیمتونه 55 جی بی یو سلاتی جی بی د کی یو ټی بی هم شته نو یو سلاتی جی بی د دې په 12.5 ده 255 جی بی د دې په 1300 ډالر ده سمه د زیاتره دوستان په دې برخه کې معلومات نه لري چې یو ټی بی سمانه یو زر سلیری جی بی یو ټی بی کې نو په 12 پرو ماکس کې به دا موبایل هم شته چې تقریبا د زر جی بی نه ډیر فایل په دې کې ځایږي قیمتونه یې څو دي د دې 255 یو سلاتی جی بی نه البته کارتن بستا ماستر پیک په 1250 ډالر ته یو سلاتی وی جی بی 255 جی بی په 1300 ډالر دی البته ماستر پیک ځکه دې کې هم اماغه خبره چې ما مخکې بالکل 12 کې مو چې کومه ده دی فاربش کیږي لکه اوس دا په وارنټي کې دی یو کال وارنټي لري دا د وارنټي کې لکه په ټول نړۍ کې دا به څومره زیات خرڅ شوی څومره زیات یوزر لري نو دا هغه خلکو چې کوم کسان د انشورنس شوی مثلا یا د وارنټي د کمپنۍ وو ورزی مات شي یا مثلا کوم تخنیکی وارث د نن پکې پیدا شي هغه بیرته کمپنۍ ته ځي کمپنۍ ته ځي کمپنۍ بیرته هغه ماستر پیک کوي نه صرف هغه کوم مشکل چې پکې هغه حالي بیټری فیصدی سل کوي او نن اکټیویټی به تر اولیږي هغه بیا دوب کمپنۍ کارتن کې نه رالیږي دوبۍ ته راځي بیا دوبۍ کوټه یا کارتن جوړیږي یا دلته په افغانستان کې بس ځینې کې شته دشته دې لپاره کارتن جوړ کیو بیرته په نیوی باندې خرڅي او البته دلته خپلواک موبایل کې ان شاء الله دا مسله نشته مونږ صرف یو یو پیس مخکې مې یاد وره وکړه چې د سیمپل په تور سره مشتری قناعت حاصل کو چې د قیمت توپیر ولې ده صرف دې لپاره دا هم تر 10 جی بی او 40 جی بی پورې سپیس لري سم ده د 512 او یو ټی بی قیمتونه هم کړو د 512 جی بی قیمت ده په 1400 1400 او د یو ټی بی قیمت 1300 1300 د کامري خصوصيات څنګه دي ټول سره سره توپیر لري د پکسل د لحاظ نه چې کله موږ تاسو ګوګل کې چیک کوو نو 12 میگا پکسل دا هم له دا هم ها شپږ جی بی رم د دې او شپږ جی بی رم د دې د دیار لاس او د دیار لاس دا مشخصات کې یو شی دي تقریبا صرف بیټری پروسیسر او دیګه دنه اپشنونو کې اوسه نه تغیرات راولي
په دیار لسکي یعنی دوله سونه یو څه مثبت تغیرات او ډیر کم اگر چې خپل خود یو کمپنی ده چې بس ډیر لک توپیر باندې هم کال په کال دا غوي تولیدات دي چې ډیر لک توپیر مې مشتری لري هغه خرسيږي بالکل باندې خپل هغه برند باندې مننه ورستی ورژن یا د تازه ورژن چې د سک کال ده هغه آیفون سوارلس به دوستانو ته او پیژن سوارلس هم مشتری هغه کې مې یو سراتی جی وی 255 لکه څنګه چې دوی دا حافظه و ده دیارلس په دې شکل دا غي حافظه هم شته دي او لکه څنګه واوریانی په کې زیات شوی دی دا غي کیمرا 30 میگا پکسل دا ډاینامیک آیلند ونم باندې یو آپشن ده سکرین مخ ته هغه پکې ده پروسیسر کې لکه څنګه چې تغیرات شته قیمته تقریبا د یو سراتی جی بی په 4500 ده او 255 جی بی 15500 ډیر زیاته مننه کور ودان سوارلس پرو مکس کی پرو کی بیا کالر څنګه کم نوې کالر شته نیو کلر پاغي کی پرپل کلر ده ام یانه منګو تاسو ته باندې نیو تاسو دل تشته دوستانه ته یو نمونه وخای دې کی نوې رنگ داده نوې رنگ پکې داده رنگونه چې دی هغه په دیارلس کې شته په دولس کې شته یعنی زیات پر فروش رنگ هم داده او چې په جندل کېږي د ورایا نو صرف پر رنگ په جندل کېږي نو د څه خاص توپیر د دیو په منځ کې نشته سایز کې مثال لکه بل بل لوګو بالکل د دې لګي کامري راوتی د تسوار لس دا ایتا کیمري لینز اچول شوی دا دې لري کېږي په ورایا ها سما د مننه په دې کې بیا 2 GB پورشت دې کې 1 TB پورشت 1 TB او قیمت د دې 255 جی بی 1500 ویلې او 130 جی بی او 255 1500 1502 جی بی 1500 ده او 1 TB 1900 کارتن بستا ماستر پیک کور ودان وارنٹی پلس دا څنګه دا تاسو ورته کور چولې کدی پاړم معلومات دا څنګه دا آیفون دی خپل د کمپنی اختراع نه ده دا په دوبی کې بیل کمپنی ده چې دغه ډیزاینونه ورکړي د چا تخلص لیکي د چا مثال خبري هغه د شرکت نوم لیکي څوک هم د ساده ډیزاین کوي یا نور په جهان کې نور څه اکثر ته برانډونه دي لکه رولکس شو د بنز شو فراری شو یا جګوار شو هر یو شی چې تاسو وواړئ بالکل هغه فرمایشیم جوړیږي دا مونږ خپل جوړ کړی ځکه ځینې مشتریانو سره وخت نه وي هغه نه واړي یا چې نوم پکې یادګي خو زیات توفو په حساب سره داخله کا اخلي توفې لپاره سمه دا به کوم خاص قیمت لري کنه بلې صاحب د دې قیمت لوړیږي تر تقریبا د څه فکر وکړه چې صرف د دغه د ډیزاین او د دې د زرو به سپین د سرو زرو او به کار شوی قیمتونه لوړیږي تقریبا 1500 ډالر تر ساده قیمت توپیر کوي لکه کچیر تمنګ 1500 روپی د 4 پرو ماکس بغیر د کلر مخبل کمپنی کلر کې خرڅو نو دا د فکر وکړي چې تقریبا 2000 پورې 2050 پورې تمامېږي ورته په دغه مصارف باندې سمه ده مننه کور ودان ژوندې اوسي څنګه کوم تخفیف گیفت د دې موبایلونو سره خپل مشتریانو ته لری کنه البته د 12 سیریز کې 14 سیریز کې 14 سیریز کې یا د وی آی پی اډیشن کې مشتریانو ته یو بل ورکو انټرنیشنل کوم چې په خارج کې هم داغي مشکل کله نه کله کوم وخت کې پیدا کیږي نو هغه برانچ کلیم کې مشکل ته حل کی او بل د شرکت لخوا سره لزر ایم اچ اوریجنل پاور بانک ورکو دا د شرکت لخوا یو توفه ده خاص سما د مننه زما په کې دا دیار لس خوښ شو غواړم چې ځان ته واخلم ولې نه نو 512 جی بی به زما لپاره بس وي که څنګه بالکل کفایت 512 جی بی کفایت کوي ان شاء الله نو کوم کالر کې تاسو لري وصف محل چې زی تاسو موجوده خو په 12 پرو ماکس کې دا ګریپټ رنگ دی مونږ سره ګان لري چې دا رنگ دی دا رنگ شو یو او سپین دی او سپین دی دا یې زما خوښ شو دا د رنگ دی دا ګریپټ کلر دی بالکل او دا د کارتن بسته دی د کارتن بسته دی لاپونه په لګیږي دی ځنه ودار اس کشته کلاسیک ګارانټي څنګه دا هم یو کال وارنټي لري انټرنیشنل یو کال وارنټي لري
سمه د مننه یعنی هر څوک چې تاسو نه وغواړي یو موبایل واخلي تر یو کال پورې کچیرته کوم ستونزه پیدا کوي تاسو ته چیروړي بیرته او واټر ډیمیج نه ځکه کمپنی د دې اعلان واټر ریسیسټنت کړی دی. دلته بازار کې اکثره خلک د ریسیسټنت او د پروف منځ کې توپیر ته خاص متوجه دي چې پروف کو مطلب دا که چې د سیم ته ورته دوه ساعته پروت دی درې ساعته پروت دی هغه سي او دا ریسیسټنت دی مقاومت لري د اوبو په مقابل کې لکه شاوري مثلا اوبو کې درنه وغورځېږي زرې راواخلي داسې یو لیمټ دی اندازې دته واټر ریسیسټنت دی سامه ده یعنی واټر پروف موبایلونه نشته بيخي نشته په خپل ځان ته ریسک ځان ته اخلي او د هاوس کې یا مثلا یو بل ځای کې چیرته د فلم برداري کوي یا عکسونه مکسونه اخلي نو هغه ریسک په خپل ځان باندې ده که چیرته دا یې په هر ځای کې اخیستی بغیر د انشورنس آپشن نه چې انشورنس والا خو بیمه چې شوي هغه بیا اکثره کارونه مشي نو تاسو ته بل درکوي خو نور د ورنټۍ او د کمپنۍ پالیسي دا ده چې دا واټر ریسیسټنت دی واټر پروف نه دی کله که دې کې اوبه ځي نو کمپنۍ نه کلیم کوي واټر ډیمیج نه کلیم کوي ډېره زیاته مانا جانبي عوارض چې مثال د خبرې ده هر لحاظ نه یا سافټویر وي یا څه ناڅه وړوکی هارډویر وي نو کمپنۍ یې ورسره همکاري کوي شي ډېره زیاته مننه دا ما واخیسته خوښ مې شو په سوشو ماته خیر کور ودان بس 512 جی بي ده کنه 512 جی بي دا 15.5 سو زما لپاره 15.5 نور تخفیف نشته راته دا ستاسو لپاره ستاسو د خپل هم راغله د تنظیمات هم وستو موږ ته وخت راک او تاسو نو دې لپاره نو هغه یو پاور بانک هم شته او سره یو بل به انټرنیټ سلام درکو کور ودان ژوندۍ وسی کولای شي ماته اخلاص کړئ چې دوستانو سره شریک کړم چې دا غوي نظر په کیسه ده چې دوستانو دانو کارتن بسته د دوبۍ کې خدا بسته بندي نه ده شوی کنه د خپل کم خپل ایپل کمپنۍ نه راغله سامان دا رنگ پکې زما دوستانو خوښ شو تاسو یې وګورئ 14 پرو ماکس 512 جی بی په 15.5 ډالرو ماته تمام شو کور ودان خیر اوسې پیسې به یې درکړو د کامرې تر شا مشکل نشته مننه ژوندی اوسې دوستانو هله دغه خبرونه مو د پام وړ ګرځیدلې وی ما هم د خپل واک موبایل زون کې دلته ځان ته آیفون 14 پرو ماکس واخیسته لکه څنګه چې تاسو د خبرونې په لړ کې ولید په 15.5 روپۍ باندې ما ته تمام شو چې یو پاور بینک کې هم ورسره ډالې کې راکړ نو هله دغه خبرونه مو د پام وړ ګرځیدلې وی او د آیفون بیلابیلو ماډلونو په اړه به مو معلومات ترلاسه کړی وي تر بیا چې ستاسو په درانه چوپړ کې حاضرېږم تاسو په لوی او مهربانه خدای سپارم الله ملشه د خدای په امان زموږ چینل سبسکرایب او د زنګ بټنه کېکاږئ لکه کولی ویډیوګان څخه خوان واخلئ